د سبا تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه مینه درنښت میومنه بیا هم دروند خبرونه راورسیده او پروند خبرونه کې یو بل اروند را سره دی موږ سره نن په خبرونه کې د هیواد یو مخکښ سیاستمدار او د پولیسي جرګې کې د پکتیا د خلکو استازی ښاغلی ګلبادشاه مجدي صاحب دی. مجدي صاحب د سبا تلویزیون سټوډیو ته او د اروند خبرونې ته هر کله راشئ ستړي مه شئ ژوندی اوسئ مهرباني ډېره مننه مجدي صاحب چې راغلی خبرونې ته موږ د ستاسو د ژوند په مختلفو برخو در سره بحث کوو ستاسو له تجربو نه به هیوادوالو ته لیدونکو ته ګټه رسیږي هغوی به ستاسو له تجربو خبرو خوند اخلي ګډه به په ژوند کې ترې اخلي د دې خپرونې روند هم دغسې دی چې د مخکښ کسان راشي د هغو تجربو نه خلک هیوادوال ګټه واخلي. لومړی به دا پوښتنه سره وکړو مجدي صاحب چې کومې سختې تجربې مو وکړې چې په داسې حالاتو کې په داسې شرایطو کې دوه ځله ولسي جرګې ته کامیاب شوې؟ سر کې سلامونه محترم لیدونکو ته تاسو د رادیو اوریدونکو ته تاسو ته او تاسو تخنیکي همکارانو ته او په مننه سره چې د فرصت مو مساعد کو چې موږ وکولی شو خپل هیوادوالو سره مخامخ چه خبره د زړه خوله وکړو او د دوی سوالو ته اکثره ته ځواب وکړو. مننه کوم. افغانستان متاسفانه وایو چې موږ چې کوم وخت سیاست ته راغلی یم په افغانستان کې یو څه چې هغه ډېر د ټیټو جګو او سختیو نرمیو سره مخامخ هغه سیاست و. په افغانستان کې موږ هم په دې څو کالو کې چې سیاست ته د افغانستان راغلی یو ولسي جرګې ته خامخا ډېرې ترخې ډېرې ښې تجربې مو لیدلی دی او هغه مو حس کړي دي او تجربه کړي مې دي چې د هغې جملې نه خپله د افغانستان کې متاسفانه دا جګړه په افغانستان کې ناامني حکومت داری ښه حکومت داری بد حکومت داری قانونیت لا قانونیت همدارګه زورواکي چې په نورو سیاست هیوادو کې ډېره کمه لیدلی کېږي قانون پلی کېدل او قانون سره ټکر کول او همدارنګه زرها و نور څه مسایل و ځکه افغانستان د یو ډېر اوږده جنګ نه راوتلی و او د امن خوا ته راغلو او موږ ولسي جرګې ته راغلو بیا د ناامنۍ خواته دوباره لاړو. نو دغه یو زمان و چې هر شی په افغانستان کې ویجاړ شوي و دا بیا جوړولو ته ضرورت لرلو هم په مقننۍ برخه کې هم په حکومتدارۍ برخه کې هم په نورو سکتورونو کې. موږ همدغه غواړو چې په داسې حالاتو کې تاسو خپله تشریح کړئ تاسو څنګه وکولی شول چې دوه ځله را یو وکیل شئ ځکه دا یو بریالیتوب دی. اول ځل خو زه اول منندوی یم د خپل ولس نه چې ما باندې اعتماد کړی دی. په اول ځل تجربه مې هم کمه وه د خلکو سره شناخت هم کم و چانس یاري په دې کې راسره وکړه چې هم خلک د خپلو سیاسینو سره هم نابلده و نو دو اکثره پریکړې ولسونه چې هغه په وخت وکړې هر څوک چې د دې میدان ته راووتل د هغوی کورني بکګراوند او همدارنګه د ده اوسني بکګراوند باندې خلکو په مغه باندې اکتفا وکړه او همغه یې معیار کړو. نو په مغو معیارو کې موږ هم راغلو ځکه د موږ د کار تجربه یا د موږ خدمت یا د موږ سپینواله یا اغه وړتیا چې مونږه باید وی یا ملرله اغه ولسته نو معلومه دوی نشله کوله قضاوت هم په دې برخه کې وکي. نو دوی قضاوت په دې څه وکړه دویم ځل واضح خبره ده چې ولسونو سره هم د ارتباط زیاتې دو سره او هم که مبالغه ونه شي مونږه هغه څه چې دی ولس وختنی وکا څومره وکولای شو ولا ومنه کوله شو ولی خپل هغه وخت مو ولس په خدمت کې کړی و او د ولس اعتماد مو ځان ته خپل کړی و ځکه دوهم ځل انتخابات لږ څه ستونزمن و دی اول نه د ما دپاره ځکه اول کې ډېر هم امنیتي فضا ډېره ښه وه هم د خلکو غبرګون مونږ سره ډېر ښه و او هم سیاسي محاذونه موجود نه و. دویم ځل کې لږ ستونزمنه په دې وه چې خلکو د تیر نه لږه دقیقه کړه ټاکنې خپله رایه دقیقه کاروله چې دا یو ښه خبره هم و په زمین کې مونږ د پاره هم د افغانستان د پاره هم چې لږه دقیق کړه اوس تاسې ګورئ ګر چې په پارلمان باندې به ډېرې نیوکې موجودې وي ولې پارلمان یو څه دی چې د کپسیټۍ نگانه د تیر پارلمان د پارلمان کپسیټي ډېره جګه دی اکثره هغه خلک راغلي دي چې
تعلیم زیات وی یا حقوقی مسائل که خصوصا حقوق دانان په پارلمان کې ډیر زیات راغلی دي ام دا غواجه وا چې دا زلیل دقیق تر و د دویم ځل نو دی ولس خو خو دا داونه کوي چې ولس تمو هغه خدمت مچ باید کړی وای وکړو ولې تابعی خبره ده چې قناعت مو دی ولس په دې رنگو شرایطو کې او په دې ناخوالو کې د دوی هغه قناعت ما اقلا دومره لاسته راوړلی و چې اول ځلم اول ځل دوهم نمبر کې وم د رایې په حساب په اول ځل کې په دویم ځل کې اول کس وم چې اولینه رایې په پکتیا کې دې ما وه. ډېره مننه لا بریالیتوب درته غواړو. تاسو د خپل خدمت خبرې وکړې، خپل وکالت نه راضي یاست او د دې تر څنګ موکلین هم درنه راضي دي؟ ډېر سخت سوال دی. په دې چې کوایم چې وکالت نه راضي یم راضي یم او کوایم چې نه یم راضي، دواړه حالتونه دي. راضي اول چې نه یم، ولې نه یم راضي؟ په دې نه یم چې هغه څه چې باید زه یو د احساس لرم یا یو لیدلوری لرم زه لرم او د دې تر څنګ د ولسونو غوښتنې چې دي هغه مونږ په هغه شان چې باید تطبیق شي تطبیق نه شي. په دې کې خنډونه موجود و، امنیتي ستونزه یې وه و ناسالمه حکومتداري د دې تر څنګ نوره وه، نور تهدیدات هم موجود و او کم تجربهګي هم و. افغانستان د یو جنګ نه راوتلی دی، نوې ډیموکراسي تجربه کوي، خصوصا پارلمان نوی تجربه کیږي، ستونزمن و کار او په دې کې ماته ډېره سخته او راضي نه یم. بل راضي په دې و چې اقلا وکولی مشول چې د خلکو اعتماد هم لاسته راوړي او ولسونه ورځ په ورځ الحمدلله دینه خوشحاله یم چې د خلکو په خدمت کې هم دې کې راضي یم، ځکه یوازینی ارزو مې مونږ هم دغه وه. ما خپله ارزو دا وه چې وکولی شم ولس ته د دوی د یو خدمتګار په حیث، د دوی د خصوصا د ولسي جرګې د یو وکیل په حیث، نماینده په حیث، چې دا ډېر غټ اعزاز دی، دا ما سره وي. مجدي صاحب، همدا خبرې ته راځم. زه چې تاسو په اړه مطالعه لرم یا تاسو په اړه مې اورېدلي دي، تاسو ته خلک د یو ژمن وکیل په حیث ګوري او هیله ده چې ټول وکیلان همدغسې وي. پوښتنه مې همدغه دی چې د یو ژمن وکیل په حیث که راته ووایې چې وکالت یا وکیل په افغانستان کې څه معنی؟ په افغانستان کې وکالت د نورو هیوادو په پرتله ډېر توپیر لري، دا یو ځانګړتیا شته. اصلا د قانون نه مخې مونږ درې وظیفې لرو مشخصې، چې قانون جوړول دي، د خلکو نمایندګي ده، او په حکومت باندې نظارت برخه ده. چې په دې کې نظارت برخه ډېره مونږ نیمګړې وه، اوس هم نیمګړې ده، و مونږ نشو کړلی چې نظارت ولرو، مونږ یې بیلګې لرو. دویم د خلکو نمایندګي ده. د خلکو نمایندګي زه ډېر په جرأت سره درته ویلی شم چې مستند اسناد موجود دي. خلکو نمایندګي مې په ولسي جرګه کې کړې ده، په داسې شان مې کړې ده چې غیر حاضرو نو په لس کې یوارې ما نوم نه دی اخیستل شوی، غیر حاضري مې نه دی کړې، ککړې مې ډېره کمه ندرتن. خلکو غږ ډېر سواله دی په پارلمان کې د یو نماینده په حیث. بله، او د دې تر څنګ په کمیسیون کې مې حاضري ډېره وه، او قانون جوړول چې هلته دي، د قانون په جوړولو په برخه کې مې ډېره علاقمندي د دې دپاره مخیستی چې خپل هم یو څه زده کړم او وکولی شم د خلکو نظریات چې راسره دي، هغه خپله غوښتنې مې چې دي ملي غوښتنې دي، هغه په قوانینو کې باید راشي. د دې دپاره مې مبارزه کړې، حتی بعدې وخت نه چې مشترک کمیسیونونه جوړېږي، د خپل کمیسیونونه مېشه داوطلب مشترک کمیسیونو ته مې خپل نوم لیکلی دی او غزی کې مې اشتراک کړی دی. بله برخه چې د خلکو مستقیمه نمایندګي ده، دا تاسو هم جلان صاحب په جریان کې ولس هم دی کې فکر کوم چې ما به مبالغه ونه بولي چې ما دروازې همیشه خلاصې دي خلکو په مخ مستقیما د خلکو سره، با وجود دی چې امنیتي تهدیدات مې ډېر زیاتي پیښې هم متاسفانه وشوې، نو مستقیم اوس هم خلکو سره ګورم. د دوی عرایض او د دوی غوښتنې، د دوی ستونزې د نږدې نه خپله مستقیمه نه اورم، نه د چا په واسطه، او دا یې همیشه مې حکومت ته رسوي. همدغه یوه ځانګړنه ده چې تاسو یې لرئ، داسې نه چې زه یو ژورنالیست په حیث وایم چې ما چې لوستل کړي ستاسو په اړه چې خلک درته ژمن وکیل وایي، ځکه هیله کوم. بله پوښتنه دا ده وکیل صاحب، تاسو ډېرو بهرنیو ملکونو ته د ولسي جرګې په استازیتوب سفرونه کړي، هغه څه
چې د نورو هیوادونو په پارلمان په وکیلانو کې وو، په افغاني وکیلانو کې نو، هغه څه وو او هغه څه چې په افغاني وکیلانو کې وو په نورو کې نو. اساسي برخه یې دا ده، یو څه چې هغه ځي کې وکیلانو لرل یو ملي روحیه هلته په نورو پارلمانو کې ډېره وه. متاسفانه موږ یې نه لرو، سپینې خبرې وکړو په موږ پارلمان کې. تاسو ګورئ په دې ورځو کې حتی په افغانیت باندې بحث کېږي، چې زه فکر کوم دا د ملي روحیې خلاف خبره ده. دا مسایل هلته نه وو. ژبني سپینې خبرې ما درته ویل چې که ژبني مسایل، قومي مسایل، مذهبي مسایل اوس هم په پارلمان کې خپل رنګ لري، گرچه د ورځ په ورځ موږ ګورو دا کمیږي، ولی خپل رنګ لري. دا په دغه دوه دورو کې چې زه پارلمان کې یم، چې اوس دغه بله دوره هم تمدید دوره هم ده، په دې کې دغه موږ محسوسول، خو ورځ په ورځ الحمدلله کمیږي. دا په نورو پارلمانو کې نه وو. څه چې بل دي، هغوی ډېر فوکس، دوی قوانین ټول پاس کړي دي هغو پارلمانونو، دوی وزګار ډېر د نظارت برخې ته دي. د حکومت مونږ دغه چانس نه لرو. مونږ ډېر اوس تاسو وګورئ، مونږ همیشه په قوانینو باندې بس کوو، ځکه افغانستان نوي قوانین جوړوي. یعنې تاسو جوړوئ نوي قوانین جوړیږي په افغانستان کې. د صفر نه مونږ شروع کړي، نورو ملکونو د مرحلې ډېرې پخوا تېرې کړي، قوانین یې پاس کړي دي. په ډېر یو عادي شینې، مثلا یو ډېرې وړې فیصدي ټکس باندې دوی په میاشتو میاشتو بحثونه کوي او وخت هم ورته لري. مونږ دا نه لرو. د دې لپاره نظارت برخه مو کمزور دی، او د امنیت نشتوالی تر څنګ بل څه چې ډېر دي. هغه خلک حکومتداري هلته ډېره ښه حکومتداري ده. ګوري جلالتمب جمهور رئیس هغې ورځې نیوکه هم په پارلمان باندې دا وه چې د پارلمان وکیلانو ته وزیران یا په مقرره کې په دې مسایلو کې باید دوی مداخله نه کړي. ما همیشه د مطبوعاتو سره ویلي، په زغرده مې ویل چې زه یې مداخله کوم. ولې کوم؟ ولې په دې کوم؟ چې په اداراتو کې خپلوي، روابط، زر زور اوس هم مطرح دي. که چیرته د یو ځوان چې منهیست یو ځوان راځي، او هغه به طبیعي خبره ده، د غریبې کورنۍ نه بوي، هغه به په ډېرو ستونزو تعلیم او تربیه کړې وي، او راځي به ښاغلي ته، وزیر ته یا رئیس ته، هغه به ګوري چې اول کوم ژبې یا قوم ولا دی، یا ودرېږه څوک واسطه ولا دی، واسطې ولا کار به مخکې وي. هغه هلک چې په د شام یا د لټین سره درس ویلی دی، هغه به دې خواته کوي. هغه یو تنبل چې په واسطه او پیسو کم شي، دغه ته به هغه د کار زمینه برابروي، هغه پوستونه برابروي. دغه رئیس موږ ته راځي، موږ مجبور یو چې دغه رئیس حکومت ته ورسو. د ځوان یا د دې کس د حقوقونه باید موږ دفاع وکړو. نو دا طبیعي خبره ده چې په مقرره کې کېږي او دا کار زه کوم باید ویکم. دا نه چانه پټه ده. بل مسایل چې دي په حکومت داره کې، نور مسایل دي په قضایي ادارو کې موږ ستونزې لرو، په دې کې هیوادواله موږ سره موافق دي. قضایي ستونزې خلک لري. بل په حکومت کې ناسالم رقابت مسایل دي، سیاسي مسایل دي، ژبني مسایل دي، خلک ځورونه ده، بندي کول دي، دا دي په دغو باندې ډېر مصروف. حتی تاسو باور وکړئ تر سربازه پورې په نورو هیوادو کې دا شی نشته. هلته اصول معلوم دي، هلته حکومتداري، هلته بیا حکومتداري ډېره کمه برخه یې ده. لویه برخه یې پرایویت سکتور سره ده، یا خصوصي سکتور سره ده، کمپنۍ د لیغو خپل هغه دي. موږ دغه شیان هلته نشته. نو دوی په دغه وړو مسایلو باندې ډېر بوخت نه دي چې عرایض واخلي، اصلا نه دي چاریزه واخلي او وزیر ته ورشي، دی وزیر په کار کې مداخله وکړي. لکه اوس موږ چې هغه مهمه مسلو باندې بس کوي، او د دې ترڅنګ په قواعد او اصول مصروف. زه ډیر زیات په وړو مسایلو مصروف یم. زه ډیر زیات په مسایل د مسل ریزه ده، د متعلم ریزه ده، د عسكر ریزه ده، حتی د عسكري ته چې څوک زی چې ضمانت غوړي، د ضمانت ورق کې واخلو، هغه امضا کو بیا پارلمان ته سوال ته ورته بیا تصدیق کو بیا دوی ته ورکو. یعنی موږ په داسې وړو وړو مسایلو باندې تاسو پړم. یو خاطره را یاد شو چې راته ویل وي، یو څوک ډاکټر ته تلو نمبر یې نه ورکول، تاسو ته زنګ وایلو چې ډاکټر کدا خاطرې خوشاله لګې سره و خند دلیدون کې هم زه به یو بل خاطره هم درته وایم. بیا ته موږ کله وری ډیر هغه کې موږ د خبرو ډیر نه غنی شي، د سیاسي نشو نشي خلک ستاسو سره جالب خاطرې لرم. جالب خاطرې د شاید اکثره وخت سیبانی ولري، ولی دغه خاطرې هم د سینې د خدای نه خواسته موږ په دې باندې خپاو. د خلکو د پوی کچم ډیره کم ده، او خلک تقاضا هم د پارلمان ډیره ده، ځکه مستقیم دوی سره هغه دي مخامخ دي. یوه ورځ یو چا زنګ راته ویلی، د غږ نه معلومېدو ډېر سپینګیری مشر سړی و، وایي وکیل صاحب چیرته یې؟ ما ورته وایي چې ماما جانه زه خو په کور ته روان یم، په لاره یم. ویرخته وایي چیرې یې چې نشته یې، زه دلته راغلی یم.
مور ته چې بس درسیګم کوړه پوشم سپینګری سړی و مې زه درزم پلارم کوړه نو درزم درسیګم ته په قاریګم په قار وخت او وای چې کوړ دې چیرته ده مې تر هغه لای چیرته وای زه ګردی زړی کې ولاړ نو ما ورته چې خاز ملته ودرېګه زه موټر تر لګم بیا زه کور سره ښکته شلم ډریور مې ورول ګل ټلیفون نمبر مې ورکوم د سپینګری راواله کوړه نو داسې هم کې کله یو کس یو ورځ د اختر ورځ و ټلیفون راته وکړه کیسه وای کوم خیاط نه پیژنې جامې راته جوړې یعنی دا د هغه په مرګلتیاوي بازي ولی یو شی چې موږ بې مبالغي وای هغه دا دی چې ولسونه لکه نور ولسو غوندې نه دي د وکیل دپاره د قربانۍ دپاره هم تیار دي د وکیل د حیثیت ساتلو دپاره موږ ګورو خصوصا ځوانان مشران سپینګیري موږ احترام په اکثر ځایو کې ډېر زیات یعنی د توقع نه زیات موږ احترام کېږي په هر ځای کې خلک مو ډېر مني باوجود دې چې نیمګړتیاوې راکېدي ما په اول کې وی چې پارلمان کې په خپله ما کې به ډېر نیمګړتیاوي ولی موږ چې ګورو بیا هم خبره چې څه مو نه ورته کړي هم نه دي باوجود هغې یو څه چې زه واضح وایم د خلکو ستونزې ډېرې زیاتې دي او دا مېغږ په ټولو سیاسیونو مرګلرونه وکیلان صاحبان یم همیشه دی بیا هم دی تاسې ټلویزیون لرنې ی خلکو ستونزې ډېرې دي اقتصادي ستونزې امنیتي ستونزې نورې ادارو کې دا روابط و ضوابط و مسئله ده مسائل دی دی خلکو هر نیوکه باید حکومت پارلمان ټول باید په ډېر ورین تندي ومني په خاطر دې دی چې ولس ډېر په تکلیف دی نن دې تکلیف دپاره موږ باید هیڅ وخت دا محسوس نکو چې ولې خلک غصې ډېرې کوي ولې بې ځایه نیوکې راباندې کوي کنې بې ځایه نیوکې هم موږ باندې ډېر دي ولې موږ همیشه منلي دي او هیڅ نه عکس العمل م هم نه دی ښیلی تاسو ته لا بریالیتوب غواړو وکیل صاحب رب شو دې ته چې په افغانستان کې خصوصا تاسو یو مخور وکیل یې په پارلمان کې خپل هغه محبوبیت هم ځای لري هم په خلکو کې خصوصا د پکتیا په خلکو کې پکتیا خلکو ته مو نور خو کارونه دي زیاتره تاسو ویل چې عریضې راوړي په مختلفو برخو داسې عمومي کار م کوم ورته کړی خصوصا په تعلیمي برخو کې د پکتیا والو دپاره قبله ولږ راته ما خپل ما فوکس ډېر په هغه برخې نه دی په تعلیمي برخې هم دی نوره د څنګ بیا رغونې په عمومي کې ډېر کوشش ما کړی دی چې په بودیجې کې ډېر فعال واوسم او وکولی شم چې د پکتیا دپاره د ولس ډېره بودیجه جذب کړم گرچه موږ د افغانستان وکیلان ځان حسابو ولی مسؤلیت مو مستقیما د پکتیا سره دی خصوصا په بودیجې مسایل کې زه بالکل ډېر په یو هغه درته وایم په مسؤلیت سره چې زه یو سفر مې لرلم د اوس باید لاړ وای ولی چون د بودیجې بحث و ما خپل سفر کنسل کړو ځکه تیر بودیجې کې ما وکولی شول چې یو دوې درې پروژې ځکه هغه بحث کې د کمیسیون به همیشه وم نو ما وکولی شول یو څو پروژې فوقالعاده ماتره کې ځکه دا ډیلونه په پارلمان کې اکثر وخت کېږي د وزیرانو سره نو په همدې خاطر مې غوښتل چې باید سفر ته هم لاړ نه شم په بودیجې کې زیات فوکس ورباندې وکړو څه چې موږ باوجود چې ستونزې ډېرې دي غوښتنې د خلکو ډېرې دي ولی متاسفانه یو شی وایم چې هیوادوال م هم په بیا ونه وایي چې تاسې مبالغه کوئ ولی متاسفانه په دې بودیجې کې موږ هغه څه چې باید لاسته راوړي وای رامنه وړل ستونزې د حکومت لخوا وې بودیجه تقریبا تر 40% پورې کمه شوې وه د تېر کال نه چې د خپل یو ډېر غټ ناورین وو بودیجې کې او د موږ غوښتنې طبیعي خبره ده چې د ولس غوښتنې به ډېرې کمې هلته ورکې هم انعکاس موندلی وي بل لوی ملي پروژې د پکتیا دپاره ډېر دي مثلا د برق پروژه دی دا څو کاله یو څه چې په نیوکه موږ په پارلمان کې په وزارت باندې لرله یوه بودیجه چې کار څو کاله دوام کوي هر کال یې په بودیجې کې راولي از سخت د بودیجې د ولایت زیاتوي یعنی غولول هم کوي حکومت هغه چال هغه لري ولی بیا هم موږ په تعلیمي بخش کې د مکاتب په بخش کې په تېر کال کې هم ډېر مکاتب په خپل هغه کې لرل دا ځلې هم لرو د روغتیایي برخه کې تاسې په بجریان کې وایي چې په ګردیز کې د زون شفاخانه هلته جوړه شوه او اعلان شوه چې دغه به ډېره لویه شفاخانه وي او په دې کې تقریبا تر 350 بسترو پورې او هغه څه امکانات چې د کابل کې او د یوه لویه شفاخانه لري هغه بې لري د دې تر څنګ او بل چې ډېر موږ هلته کار ورباندې وکړو غټه لاسته راوړنه چې موږ یې موږ وکولی شول چې باوجود چې ډېره غټه مبارزه مو د کرزي صاحب په وخت کې هم وکړه راسره ونه منله شوه ولې مننه کوم د جلالت مام جمهور رئیس نه چې موږ د پکتیا ولایت اوله درجه
ایزاز ورکو او دغه اول درجه ایزاز نور خپل ولایت هم په اداري سکتور کې هم امنیتی سکتور کې هم په بودیجوي برخه کې خپل وده کوي کاو غوړي کونه غوړي ځکه دی اول درجه امتیازات باید ورته ورکړل شي. ډیر مننه مجدي صاحب را بشور لګو نور خبرو ته. په ژوند کې یو څوک دی یو شان متاثر وي ایډیال لري تاسو هم یو شان متاثر یاستئ مثلا یو چا یو سیاستوال خوښیږي یو چا یو سپورټمین خوښیږي یو چا یو هنرمند خوښیږي یو چا په ژوند کې یو څوک دی یو چا ایډیال هم متاثر خلک وایي وایي ځوان ښکاري ولې عمر مې ډېر زیات دی ولې مور به تاسو ته وایم 50 جنګ یم زه د مکتب په دوران کې ما یو هم صنفي لرلو هغه پلار د وړکتوب کې د سیاست کې زه د شهید داود خان ډېر په وړکتوب کې ما ده یو احساس خسته یو مینه مې ورسره وه هغه داسې وه چې د هغه پلار د یو حزب نوی جوړ کړی و په نوم د انقلاب او د ځوانانو برخه کې د ده زوی د کار کولو دغه تنکي ځوانان په اصطلاح نو تقریبا د مکتب شپږم صنف ټولګي کې به و نو په دې کې زما نوم هم لیکلی و نو هغه وخت کې مونږ یو پروګرام لرلو چې په جشن کې باید خپل جمهور رئیس ته د ګلانو ګیډې ورسره کابینې سره دغه مونږ یو ټیم چې و چې هغه پلار یې مشري کوله دا باید ورو نو ما هغه وخت کې دغه د جمهور رئیس ناست او دغه مونږ چې په څه رقم وربستو دا ما باندې ډېر خلګ له مغه ځینه میمینه سیاست سره پیدا شو داود خان په وخت کې د شهید داود خان وخت کې ډېر ماشوم و مې بیا هغه نه ورسته چې ناخوالې وې جنګونه و دلته په افغانستان کې جهاد و هغه نه وروسته بیا چې مهاجرت ته لاړو یا په جرمني کې وم یا په دوبۍ کې وم ډېر زیات مې کوشش کولو چې خبرونه زیات تحقیق کړم د افغانستان ځکه هر چا چې احساس لري خامخا خبرونه ځورېږي هم څه پېښ شول څه به کېږي فکر یېم کولو سیاسي بحثو کې مو ډېر دوستان سره چې په جرمني کې و او دلته و هلته ماته یوه ډېر ټولنې جوړېدو هغه هم وکړو کار هم وکړو د دې تر څنګ سیاسي کتابونه په هغه وخت کې ډېر رواج شول بعد دې نه چې روسان د افغانستانه ووتل او د مجاهدین حکومت راغلل دلته نو ډېر څه نه ویلي شیان و چې په د کتاب په بڼه چاپ شول او د خلکو اختیار کې ورکړل شول چې هر چا په هر برخه کې لیکلی نو دغه کتابونه مې ډېر زیات مطالعه کول همدا و چې د سیاست سره مې مغزینه مینه پیدا شو او اساسي خبره دا ده چې یو څوک بووی چې مونږ الحمدلله ما اقتصادي وضعیت ته تاسو ته معلوم ده د کورنۍ نه تجاري اقتصادي وضعیت می خو نو خلک د دې ترڅنګ چې کورنۍ مشکلات اقتصادي ون لري خو مخه یو بل شي ته پام کیږي چې نور څه خدمت چاته وکي بس مونږ د نړۍ کې ډیر ستر سرمایداران ګورو فاونډیشن نه جوړ کړي خلکو ته مرستي ورکوي نو طبي خبره چې مونږ سره دا احساس و چې خپل خو جوړې تقریبا نو بل چاته باید د خیر خیګنې ورسي نوخه خبره دا و چې مونږ وکول شو خپل ولسونو ته کار وکړو او په هغه وخت کې به مونږ ولسینه جی هغه کې وي ما خبره به تصدیق کړي چې په هغه وخت کې مونږ جرمني کې کومه ټولنه جوړه کړه یو څه مرستې مو کولې بیا هغه مرستې مو راوړې خپلې ولسوالۍ کې ته مکتب مو ملته په جوړ کړو خصوصا د تعلیم په برخه کې مرستې مو دغه شروع کړې یعنی د هغه ځینه دغه مینه راسره وه غوښتل مو دا مې یو چا خبره په هغه روح روان کې مو دغه شی و چې ولس سره باید خدمت وکړو اوس هم تاسو باور وکړئ زه چې کومه ورځ لاړ شم ډېر کار وکړم ډېر زیات کار ولې خو چې یو 15 کسو کار وکړولی شم چې نتیجه ورکړي هېڅ ستړی نه وم خو چې لاړ شم یو نفر کار څه چې ونشي ډېر ستړی کور ته راشم ډېره مننه مجدي صاحب کارونه مو هم ډېر کړي دي تاسو ته لا بریالیتوب غواړو په ژوند کې د چا لخوا تقدیر شوي هم یې یا د دولت لخوا یا په پارلمان کې یا په نورو ټولنو لخوا خیر مدني ټولنه لخوا خو تقدیر شوی او ولسی ادارو لخوا یو مډال د کرزی صاحب په وخت کې دی یو خو د لوی جرګې د چې جوړه شوه د سولې په مورد کې پغې کې یو مډال منظور شوی خو تر اوسه مې دغه مډال د کرزی صاحب په وخت کې بعضې کسانو ته چې ډېر فعال او نو نه پوهېږم په کوم بس زه به فعاله هم نه وم او هغه کې یو مډال راکړلی شوی دی تقدیرنامې ډېرې راکړلی شوي دي حتی د خارجي منابعو هم د ایساف قمندان یو پروګرام جوړ کړی و څو وکیلانو ته تقدیرنامې یو هغه ورکړې په هغې کې زه هم ومې تقدیرنامې راکړې وې همدغه رقم لکه تاسو چې وي خارجي سفرو کې مو چې کومو کنفرانسو کې یا کومه برخه اخیستې ده په هغې کې هم
بعضی ازدازی شایان منترکلال شوی دی چی یعنی دی یو فعال گردون کون که پنوم یا دی یو شی بلشو پنوم دا ستایل شوی یو خمات دی هر شینا اگر دیر ازاز چی ز منم اگا ولسی ده چی یو چوک دی زرنه وکی ولس مینه دی یو چوک ده نیغارم نومی واخلم وس ماشاءالله خغر سرایم شوی ده تاسی غندی جورنالست هم ده اگر سر ما یو چم مندی تردی وکتی بیا ورځ دغه یو شعر ما ته لیکلی و او د شعر په دې ورخه کې یو ګل راته رسم کړی و ما د ده د لیکل چې ولیدل او دا ګل مې ولیدل زه پوه شوم چې اقله نیمه ورځ د په تیره کړې دی یوه ورځ نو ماته غټ اعزاز همهغه و چې اوس هم مې ساتلی دی نو ماته غټ اعزاز و ځکه یو څوک چې د زړه د مینې نه یا بدون د کومې د هغه نه تا ته د خلوص نه تا ته یو احساس در کی در طول ندید زیاد تخبه مالی پاره دیر امانون وکیل سیب اوس محل زیادتر وکیل سیبان و سناتوران هم در سنورا یا سون پا در طولنیز رسنه ای که دیر مصروفی پا تویتر که پا فیسبوک که خطاسو دیگو پا پرتلا کم وی پا فیسبوک او دا کلیت شید پا مدباتی که خوزه فکر کوام چی ماشالله بریزی دری چلور نه یو وقت یو در طولنیز رسنه وی په فیسبوک کې څو ستونزې وي یو خو هغه واقعیت درته وایم فیسبوک هره ورځ ګورم او خپله چې بعضې څه پوست نه کوم هغه یو علت دا دی که نه زه دوستان به په جریان کې وي زه چې کوم پوست وکړم تقریبا ډېر زیات خلک د هغې پوست لایک کوي یا ښه کومنټونه په لیکي هغه بعضی خلک بیانی مشای په ولی که بیا ما ډیر زوروي نو دسې فکر وکړي چې په سلو کې دوه کسه ولی هغه سل کسه بیا ماته ډیر مهم نه وي دا دوه کسه بیا ما ډیر زوري همدې خاطر ډیر پوستونه اوس نه کوم ځکه او هغه پوستونه مې لږ ډیلیټ کړي یعنی موخه مې دا وایي چې زیاتره د وکیل صاحبانو سنترن په دوی کې ډیر فعالیت کوي فیسبوک کې نه زه نه غواړم چا په مخ کې خپل کار واچوم زه دې ما ته خبره واخیستله زه نه غواړم چا ځکه زه یو څه ما سره نظر شته هر څه سره به نظر خپل وي زه وایم چې یو څه چې د چا وظیفه وي هغه چې دی سرته رسوي دا کوم اعزاز نه دی او نه دا کوم صفت دی دی د ده وظیفه دی اخلاقي او انساني او حتی هغه رسمي وظیفه دی د ده مسؤلیت دی نو وخت کې چې مسؤلیت دی ادا کړو نو دا څه ضرور ده چې ته په فیسبوک کې واچوې چې ما نن دا وکړو کنی ځکه په فیسبوک کې د خپل ورځنی کار واچوم باید ورځ یو شل پوست څه باید وکم زه دا کار نه کوم ځکه زه مثلا دا فکر دی چې زه چې څه کوم هغه ما مسؤلیت دا کوم اضافه شای نه دی او کوم یو کار که کوم چیرته اضافه یا دغه وکم هغه شاید دسی یو شی وي چې خودنمایی ورکی وشي زه دا خودنمایی نه کوم دا مې هیڅ نه خوښیږي زه ما ډیر شایان کړی دي ولی هغه دوه کسه چې خبر دي دریم مې کوشش کړی چې خبر نشي همغه سره وي باید پاتې وي نو همدغې خاطره بعضی کسان ما سره ډیره مینه ښیي خلکو سره سوال وي چې دا مینه تا سره د خلک ولې ښیي نو هغه ما د په منځ کې ورشته وي او څه په منځ کې وي چې زه نه غواړم چې هغه ډیر مطبوعاتي شي یا څوک خبر شي مجلس صاحب خبرې به هم کوو وخت خبرونې هم داسې په منډه روان دی ستاسو خبرې هم خوږې دي نو اداره ته وایي چې رسمي ژوند کې آرام وای خوشحال وای که عادي ژوند کې ډیر خلک داسې یو چې بغیر د کار نه ژوند نشي کولی که نه وایي چې بس چاره کمی زه باید یو پوست باندې کار وکړم چې څوک وایي چې نه موږ همداسې بېکاره کوي تاسو واقعا غیر رسمي ژوند خو آرامه ژوند دی او استراحت دی ولی خوند په رسمي ژوند کې ډیر دی لکه موږ چې الف مب جمهور رئیس و ورځې راست زه ورنه راغم ډیر ناوخته شپې وو یو خاطره بوایم نو ما ورته چې رئیس صاحب ته استراحت وکړه سهار مې بیا واده ورسره یخې وه وایي چې مجلس صاحب ته چې لاړ شي وایي چې ما خو مرض او تکلیف مې وایي هغه دی مطالعه دی زه چې دا ټول کاغذونه ونه لولم وایي خوب بیا نه راځي یعنی خپله وایي دی ما بهترینه تفریح ما مطالعه ده چې زه یې باید وکړم موږ هم د خلکو خدمت دپاره مو هوډ کړی دی دا مو د خدای سره هم کړی دی ولس سره م هم کړی دی تمدید کړی م دی اوس هم په مغه فکر کې نو گرچه ناخوالی سرم مخامخ شوی و نیوک سرم مخامخ شوی و رختیا دروغ و سرم دیر مخکی که گو نو ده یو روان ده ولی زه خوشحال بخپلم دغه سیاسی جوان که همه و که خوشحال نوی طبیع خبره ده بلا لار بوم اختیار کرده دیر منون مجدی صاحب دیر مخکی هم تاوز دست خبر کرد دیر دستی کارونه ده چی یو سره سر ترسوالو که
خوشحالی احساس شوی د بیلګې په توګه سخاوت یا د چا د ضرورت پر مهال مرسته کول لازم کوم داسې کارونه دي چې تاسو یې وکړئ د هغه وخت کې ډېر خوښي احساس کوئ په عموم کې درته وایم داسې خاص کشي شاید مبالغه شي شاید هغه چا سره مو چې کړي وي هغه هم ووایي چې اوس یې په تلویزیونو کې هم یاده کړه نه یې غواړم هغه یاده کړم ولې ما مخکې درته وایي چې ښه زه ډېر خوشحاله ستومني هېڅ احساس هغه وخت نه کوم چې یو چا کار وکولی شم وکړم هغه د ده حق کار وي قانوني کاری وي زه یې وکولی شم او د دغه هغه غوښتنه پوره کړی شم یا اقلا د هغه قناعت حاصل کړم خصوصا د محکل قناعت حاصل کړم دغه زه دې کې ستړیا نه احساسوم او کوم وخت چې ونه کولی شم کار وکړم یا اداره سنلنګاري وکړي یا وزیر صاحب تشریف په خپل ځای کې ونه لري غږ مې ونه شم رسولی یا نور څه مشکل راته پیدا شي یا خصوصا بعضی متاسفانه دوستان وي الله د دوی ته نیکو هدایت وکړي موږ سره غیر واقعي شیان را پسې ولیکي دا مې بیا ډېر ځوروي ما لس وارې چلنج ورکړی دی چې راځوی فیسبوک وي ټویټر کې خو هغوی ډېر لس لسی نه لري یا په نورو رسنیو کې په اخبارو کې دا شی چې یو نیم سیاستوال سې لیکي دا مستند کوئ غیر مستند شیان مه لیکئ ما چلنج ورکړی دی پکتیا خلکو ته چې حساب ته هر وخت درته ناست یم ټولو مسایلو کې درته حاضر یم چې ځواب درته درکم ولې دا شی چې شخصیت کشی څو کوي په دې کې زه ډېر ځورېږم دا باید ونه کړي ما په پکتیا کې زه مثال په ډول ته وایم یو وخت یو څه مشکلات ما ځای نه لرلو همدرد صاحب یاد په خیر هغه یو ځمکې ما ته تکرار ویشته په پکتیا کې ما یوه نمره م نه دی اخیستې چې یوه نمره ځمکه به درکړم یو دفتر جوړ کړه مطبوعات نیوکې کوي چې دی د والي په دفتر کې کمپاین کوي ته ځای نه لرې ما یې خاصه د یو ښاروال صاحب راوغوښتو نو یوه ځمکه یې راته وکړه وایي دا شپږ منزله باید ته جوړه کړې زه ورته وخندم چې دا لاخه دی هم به کور ورکې جوړ کړم هغه ریزې کې مې هم لیکلي هم به کور جوړ کړم هم به دفتر ورکې جوړ کړم هم به کمپیوټر مرکز جوړ کړم هم به یوه کتابخانه ورکې جوړ کړم او داسې فکر مې وه چې یو سپورت کلب هم ورکې جوړ کړم صاحب دغه کتابخانه نوم کړو اسناد لرم قانونی پړاونه ټول قانونی تیر شوی دي سند ملکیت لرم ولی ګورم بس دوستان دي اکثره وخت وایي چې غصب کړی ته په اخبارو کې خو زه جواب نه ورکوم یو شی چې ما هغه سیاست هغه داده چې څوک نیوه کرا باندې وکي په دغه رقم غیر واقعي تعصب مخینه یا د سیاسي رقابت مخینه هغه اصلا جواب نه ورکوم هغه اصلا زه نیوه کنه بولم او چې پوښم چې څوک چاته کوم سوال دی هغې ته مونږ ځواب یایو همدا مې ولس ته مې ډاډ دی چې په هر وخت کې په هرې مسئله کې څوک غواړي ما نه پوښتنه ولري یا کومه ستونزه یې ما په باورید کې ګوري یا د شخصیت یا د ناستې پاستې یا د دوی د ولس د غوښتنې خلاف چې پارلمان کې ما کومه کړنه ترسره کړې یا په سیاسي ډګر کې د دې ځوابګویه همیشه ورته یمې دغه یو شی دی چې مونږ هم خوشحالي لرو ورکې هم کله کله ورکې ځوري نو ژوند دی کله به خوشحال وي کله به خلکه وي څوک به ښه درته وایي څوک به بد درپسې وایي خو سړی باید زغم ولري او سیله ورسره ولري بیا ځکه چې وکیلان دي او تاسو ته خلکو توقع کیږي که نه نو ښه وکیل شو پښتانه بله په ټولنې کې هغه کوم کارونه دي تاسو ډېرې تجربې کړې دي چې د سړی سر ته ورسوي هغه نه ښه شخصیت جوړېږي یو خو اکاډمیک شخصیت دی علمي شخصیتونه سړی علم وکړي یو شخصیت ترینه جوړ شي یو نور داسې کارونه دی چې هغه په یو انسان کې ځانګړنې وي هغه رابرسیره کړي هغه نه یو شخصیت جوړ شي ګورې زه نه غواړم چاته نصیحت وکړم او هغې واکم حق هم ځان ته نه ورکوم او دومره پوه یم نه دی ولې یو شی چې ما سره خپله دي هغه د شهید داود خان خبره راخلم چې هغه یو ډېر عام شعار و چې خلکو اوس هم په ذهن کې دی هغه به ویل چې تصمیم د بری لومړی شرط دی انسان د هر څه دپاره چې ډېر کلک تصمیم ونیسي هغه ته رسیږي یعنې لاره ورته شته دی خصوصا په ځوانانو مې غږ دی چې دوی باید مایوسه نه شي خصوصا دغه شرایطو کې دا شرایطو کې چې ناخوالې دي په ادارو کې ولې دوی باید کوم تصمیم کوم شي ته نیولی هغې ته په ډېر صداقت سره مخ شي دروغ غیر قانوني لارو نه مخکې کیدل یا نورو مسایلو باندې ککړ کیدل دا لاره نه ده چې تانه شخصیت جوړوي څوک چې غواړي چې ځانه شخصیت جوړ کړي اوس موږ په ټولنه کې ډېر غریب خلک لرو جلان صاحب ته یې پېژني شاعران دي ادیبان دي د موږ غریب قشر هم دا ده ولې ما لس ځلې نه سل ځلې مې ویلي دي چې دا هر شی مې دلال شي
خو جلان غوندی شاعر و یا د یو لیکوال وم چې هغه خلق او هغه زکه دا ډیره مقدس زیده هغه د وظیفه ده او د دې ترڅنګ مثلا استادان دي د خوندځي او یا د پانتونو یعنی مقدس ترینه وظیفه ما د پاره ده چې ما یو ارمان دي چې یو وخت د استاد دی پانتون وم دا په وزارت هم ورنه کوم نو خبره دا ده چې هر څوک باید ډیر رښتینی واوسي یو هوډ ولري د ویلارې لپاره ځان باور ولري د خپل هوډ چې وکړو تصمیم چې ونیو چې دلته ځان رسوم زه فکر کوم هر نو ستونزه چې وي حل کیږي حل کیدونکې دی یوې لارې نه یوې لارې نه ورسیږي ولې دای باید همغه ځانګړتیاوې ځان کې ولري او هغه اوصاف ځان کې ولري او د دې ترڅنګ هغه هوډ ډیر کلک وي هغې دپاره باید کار وکړي مبارزه وکړي مونږ په سیاسي ډګر کې حتی په اقتصادي په د نړۍ په سطحه مونږ ډیر مثالونه لرو چې ډیر عادي خلک راپورته شوي دي یو هوډ یې کړی دی حتی ریاست جمهوری ته رسیدلی دی یو ډیر عادي سړی راپورته شوی دی د دنیا ستر سرمایهدار شوی دی یو ډیر عادي اوس مثلا د فزیک یو فزیکدان و د مصر و هغه په باره کې ما ویلي و چې هغه دومره تنبل و چې د ښوونځي نه څو ځلې باسلی و استادانو په درس کې نه پرېښودی تنبل کومځي کې راغلی دی ګوري چې اوبه څاڅکي او دغه ډبره یا تیګه یې سوری کړی دی دا څاڅکي دې سړي هغه ځکې عهد کړی دی چې نه درس زه که وغواړم ویلی شم او سم نه مې نه روبس یې مغز نه هوډ کړی و درې فرمولې دې په الجبر کې د کشف کړی بیا یعنی په دنیا کې هغه اوس په خپل ځای لري نو یو څوک چې هوډ ولري یو په اصطلاح پشتکار وي هر هغه چې ولري هدف وي هغه ته رسېږي ډېره مننه مجیدي صاحب یو بله پوښتنه هغه ده چې طبیعي ده چې ډېر خلکو سره به اړیکې لرئ ډېر خلک به دوستان وي او دوستانو سره به خوشحال وي هغه به تاسو سره خوشحالي کوم ډول دوستانو اړیکې او دوستي ستاسو په ژوند باندې تاثیر کړی دی او تاثیر کوي مثبت اغیزه کوي جلنا صاحب دی که خودتا په ډېر هغې ما ډېر زیات خوښېږي چې علمي خلکو سره مې ناسته ولاړه وي د دې تر څنګ سیاستوالو سره او خصوصا بعدې وخت نه تاسو ګورئ مونږ تاسو دوستان چې دي اکثره یا سیاستوال دي یا علمي خلک دي او په دې باندې خصوصا په ټولنې کې سپیشل خلکو ته یو ځانګړتیا ځانګړی احترام غوړ دي لپاره لرم او دا مې په ذهن کې ده زه ګورم مونږ تاسو دوستان کې بعضې خلک دي ډېر سپیشلي پاتې شوي دي ولې غریب دي ولې د پوهې نه ډېر رسېدلي دي خدای یو خلاقیت دوی ته ورکړی دی نو د هغوی احترام او د هغوی نه متاثره کیدل زه ما بیخي زه کله ولې د دوی تاثیر لاندې راغلی یم او ډېر خوښ یم چې د هغو سره وم او د هغو ملګرتیا ولرم نو همیشه مې کوشش کړی دی چې د داسې خلکو سره ځان باید ډېره نږدې کړم هغه د تاسو په جریان کې تاسې متاسفانه لږ کارونه مو زیات شول بهیر تمام څو ځله درغلم نور دوستان مو چې دي هم مونږ تاسې ناستې ولاړې چې دي هغه هم د علمي خلکو سره دی خلک دي چې په ټولنې کې خاص ځای لري او خاص یوه ځانګړتیا او د ټولو نه مهمه دا ده چې هغه سپیشلي پاتې شوي دي په ډېرو چټلیو کې نه دي د چټلو خلکو سره نه غواړم کینم نه ناسته ولاړه مې دی ما یو سپین ږیری یوه ورځ راغو په سترګو یې مچ کړم ډېر خواخوږی و مونږ د پلار ملګری مې و هغه راته وایي چې اول دې راځي وایي راته وایي چې د داسې خلکو سره یې ناسته دی داسې دا صفتونه کول وایي په همدې خاطر ډېر نه خوشحاله یم نو ما کوشش کړی دی چې هغه چا سره کینو چې هغه نه رنګ باید زه واخلم همغه رنګ چې هغه یې لري نو الحمدلله اوسه پورې خپل ژوند خپل ملګرو نه خوشحاله یم ډېره مننه مجیدي صاحب وخت د خپرونې هم د پاس شېبو ته رسوي او دوی پوښتنې درنه کوم لنډې یوه ده چې د ذهني ارامتیا لپاره څه شی کوئ مثلا چکر ته ځئ مطالعه کوئ موسیقي اورئ سپورت کوئ هم ذهني ارامي چې دی هم د ما دپاره چې ډاکترانو توصیه هم راته کړې ما ته قدم وهل دي چې هره ورځ یې باید وکړم هکه په دوستان ملګري مې چې وي کور کې په ماشین یې کوم که نه وي یا د کابل نه د بهر کوم ځای کې لاړ شو غره په اصطلاح کوهنوردي چې ورته وایي دا ته ځم یا همداسې چېرته قدم ووایم په عام وګړي پایس دوستان به ما په اکثر ځایو کې ګوري زه ډېر عادي ګرځم او عادي ګرځېدا مې خوښېږي بې له دې چې ما سکیورټي و منډې ترډې دا شاید مې اصلا نه خوښېږي ډېره مننه اخري پوښتنه مجیدي صاحب هغه ده چې اوس وکیل یې آیا بیا هم پارلمان ته کاندیدېږئ
و بجرأت وایم چې او پارلمان د پاره ځکه اما د پاره یوازینی خدمت لاره چې کولی شم خپل ولسونو سره مستقیما هغه چا سره چې زړه مې غواړي چې خدمت وته وکم هغه د پارلمان لاره دی. کنی تاسو شاید دوستان په جریان کې جرأت ماب جمهور سوور منه غوښتنه وکړه چې حکومت کې راشه وظیفه واخلم، هغه وظیفه په ډېر احترام سره درته ویلي چې زه په پارلمان کې خوشحاله یم او راسره منلی هم دی، حتی سفارتونه یې ماته پیشنهاد کړي دي ما نه دی منلی، او همدغه خپل وکالت کې خوشحاله یم ځکه خپل ولس ته هر چاته مې چې زړه غواړي خدمت وکړم. ډېره مننه مجدي صاحب، راتلو نه دي مننه، له خوږو خبرو نه دي مننه، هر کله راشئ موږ هر وخت په خدمت کې. خوشحاله اوسئ، ماشاءالله ډېره ښه خپرونه وه، سوالونه مو ډېر جالب وو، ماته مو خپله لږ څه را یاد کړل چې باید ویې وایم. ډېره مننه کوم د تاسو نه، ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو، دا وه زموږ اوسنی د اړوند خپرونه چې راسره په ولسي جرګې کې د پکتیا خلکو استازی ګلپاچا مجدي راسره وو، د ده خبرې مو واورېدې، د ده تجربې مو واورېدې. هیله ده چې تاسو هم په ژوند کې ګډه ترېنه واخلئ، سبا داسې پوسټونو ته تاسو هم راشئ، ځکه دا روا حق دی، د هر ځوان حق دی انشاءالله. نو تر بلې خپرونې چې بیا هم ستاسو په خدمت کې ستاسو دوست جیلانی جلانه زریږم، تاسو په لوی او مهربان خدای سپارم. د سرلوړي نیکمرغه ودان او پرمختللي آرام افغانستان په هیله.